راځو زینې لپاره شی لرو زینه لرو خو یو شی فکر چې دغه دروازې لږ متفاوت دی ټول باید سره یو شی شي یو دروازه باید وي ډور باید وي که نه ځکه لیرونه یې فرق کوي نو د یو نه میچ راخلو دی نور ته هم انتقالو دا خو نور صحیح دی اوس ټول شی شو دروازه شو په دې ځای کې زینه لرو آفسټ راخلو د زینې لپاره مثلا 2 متره او څومره اخیستې دننه اندازه نه سنټر لاین 2.5 دا داخل اندازه 2 متره او څومره دی څلوېښت دی 200 څلوېښت ښه 240 1 متر او لاس آفسټ به راواخلو 110 چوک لپاره او همدارنګه د مارچ لپاره هم 110 په منځ کې به څومره پاتې شي 60 سانتي اتومات داخل پاتې کېږي ځای یو سلولاس بیا به آفسټ راواخلي 10 سانتي 100 سانتي 10 یو پته شو که نه 2 3 4 5 شپږ 7 8 9 او نور اضافه به ترې څه شي کټ شي باید دې ځای نه اتومات دا ساحه ترې نه څه کوو کټ کوو او زینه په کومه ساحه جیګو په دې شکل جیګو دغه خط زموږ باید څه وي نامرئي باید وي دلته راځو د دې خط مشخصات بدلو دلته موږ ډش نه لرو نامرئي خط ادر ته ځو په دې ادر کې ورته وایو چې شی لوډ په لوډ کې دلته موږ ډش لرو دغه خط شته تیار موږ په دې سلیکشن راخلو او د خط مشخصات باید په دې ترتیب کې خو د زینې لپاره لیر نشته موږ غواړو چې یو لیر ورته برابر کړو بیا هم ال ا انټر کوو دلته ورته وایو چې سټیر د سټیر زینې لپاره د کلر په نظر کې نیسو ورته زه یو کلر راخلو کیفي او ښکاره اخلو مثلا او د خط ضخامت باید څومره وي 0.2 اوکې بیا هم کلوز زینه ټول سلیکشن راخلو او ورته وایو چې څه شی سټیر کلر باید اتومات باید بدل شي صحیح شو دا د زینې لپاره په دې ترتیب دغه نور دروازې څه چې دي دا ټول ترې کټ کوو بیا راځو د برنډې لپاره چې کومه زینې لرو دا ورته ترتیبوو که چیرې د کرسي ارتفاع 5 سانتي وي څو پتې پکار دی 3 په پلان کې 3 پتې پکار دي 1.5 سانتي کې 1 2 دی هم 3 همیشه دپاره فکر می چې د برنډې لپاره چې کوم زینې جوړیږي لیر باید د ورنډې سره یو شی وي نو ځکه میچ پراپرټي راخلو د ورنډه د زینې سره ټول میچ کوو چې ټول سره یو شی وي دا د زینه په دې ترتیب نور په دې کې څه پکار دی آشدار پکار دی آشدار څنګه جوړو په دې کې یو خو طریقه دا چې موږ د لاس پاسه پروژې جوړو 2 کرښې رسمو مګر په سافټویر کې باید لږ ډیزاینر لږ هغه اصلي شکل د چی جوړ شي باید آشدار اوس موږ دلته څه کوو یو لاین راخلو وسطي نقطه لاس ته راځي آشدار لرو 2 متره آفسټ راخلو 100 سانتي یو طرف ته آفسټ 100 سانتي بل طرف ته آفسټ راخلو په دې ترتیب دا به تنه چیکو کټ به کو تنه ډیلیټ به کو بیا آفسټ راخلو دی بیرون نه داخل طرف ته 15 سانتي باید موږ فاصله ولرو او بیا هم اضافه برخه تنه شی راخلو کټ کو صحیح شو آفسټ راخلو 2 سانتي چوکاټ لرو د آشدار لپاره دا دی 2 سانتي خو د دوه کنار نه هم 2 سانتي موږ لرو 2 سانتي بیا به ټریم کمانډ راواخلې دا به ترې څه کې کټ به کې نه په دې ترتیب کله چې آشدار کټ شي خپله بازو مربعي شکل ښکاري په دې کنجونو کې افقي قطعه چې راواخلې دی آشدار اوس د دغه ځین آفسټ راخلو آفسټ او 20 سانتي موږ پله لرو چې پله خلاصېږي بعد 20 سانتي نه 2 سانتي بیا هم یو بازو لرو عمودي بازو شکل راخلي بیا هم د بل طرف نه 20 سانتي بیا هم یو آفسټ او بیا 2 سانتي خپله هم چوکاټ صحیح شو دغه دوه پلې خلاصېږي د خلاصېدو دپاره څه کوو آفسټ راخلو 3 سانتي څومره 3 سانتي داخل طرف ته بیا هم ټریم دا به هم تېنه کټ کړي دا به هم تېنه کټ شي
دا دغه دوه پلې دي چې دا څه کېږي عشدار خلاصېږي. خو د دې لیر مشخصات به د دروازې سره یو شی وي که نه، نو د ډور نه راخلو په دې هم سلیکټ کوو، خو دغه خط باید د دیوال لیر باید وي. پوه شوې په دې؟ د خط لیر باید څه ولرو؟ دیوال ولرو. اوس دې نه کاپي راخلو، کاپي مکمل سلیکشن د دې بیرون طرف ته یې وباسو. کومکي یو لاین دې سره وصلو او بیا هم دغې سره وصلو او یو خط په دې وسط کې تیرو تینا په دې شکل. صحیح شو؟ او دغه یو روټیشن یا میرر ته هم ضرورت کیږي. اوس راځو په دې کې موږ ارشدات ته ضرورت لرو، خو ته مجبور چې وسطي نقطه ورته پیدا کړې. اول وسطي نقطه پکې نشته دی، یو خط به راواخلې دې سره وصلو په دې ترتیب. همدغه ارشدات دې ته هم ضرورت کیږي، یو کاپي به د دې راواخلې راستن د دغې نقطې نه سلیکشن دې نقطې ته، بیا به اتومات سلیکشن ډیلیټ به کې ورته اتومات خپل اشدار په دې ځای کې څه کېږي؟ ځای په ځای کېږي. یو اشدار په دې ځای کې لرو، خو بیا هم یو سنټر لاین ته ضرورت لرو، وسطي نقطې ته. کله چې ته خط راواخلې خپله وسطي خط ورکوي. خو د دې یو روټیشن پکار دی، آر او انټر روټیشن راخلو په دې ترتیب. بیا هم کاپي دا هم باید تیره ډیلیټ او دا هم تیره باید ډیلیټ کړي. دلته روشندان ته ضرورت کیږي، تشناب لرو، خو بیا هم وسطي نقطه د دې آفسیټ 50 سانتي 50 سانتي بل خواته لرو. صحیح شو؟ او بیا هم ټریم دې ته ضرورت نه لرو، وسطي برخه هم باید تېنه کټ شي، یا کېدای شي په همدې وسطي برخه کې تقسیمات ورته ولرئ. آفسیټ راخلئ 7 سانتي داخل طرف ته، 7 سانتي بیا هم داخل طرف ته، 15 سانتي دننه او بیا هم 7 سانتي. دا په دې ځای کې روشندان، او بیا هم کولی شي دلته یو اشدار په نظر کې ونیسئ. دا کمپټیشن چې چالانې د کمپیوټر لږ مصروفي ډېر زر کار نه کوي. صحیح شو؟ او بل اشدار مثلا دلته ځای په ځای کوو، یو وسطي نقطه هلته پکار دی. بیا هم آر او انټر څوک څه مشکل لري لاړ دي شي د دې اندازه ګذاري زما مطلب دی ته مو ورخطا کېږي गिरा वर्त कुल शब्द खलास में करो मालूम एक दफा
कट ची दार रेडी वाला अगर मुश्किल है जी 0 da درس 4 रेडी بداية شرط مؤسسات فقد هذيك مشكل سوال طلشت